زما د شعر شیبې مصطفی صفا. چیرته چې فکر زولنې واغوندي، چیرته چې نن خپله سبا وبایلي، چیرته چې ګوتې له هنره پریوزي، چیرته چې زړه خپله د رضا وبایلي، زه هلته شعر لیکم. چیرته چې غم له زغمه واوړي راته، او ما په ځان کې بې ځانۍ ته یوسي، چیرته چې زوړ د ټول عالم راپاڅي، او ما غمجنې خاموشۍ ته یوسي، زه هلته شعر لیکم. چیرته چې ژوند راته بې ژونده ښکاري، چیرته چې هر څه بې معنا شي راته، چیرته چې بخت را سره لاره نه وړي، او ټول جهان تشه بیدیا شي راته، زه هلته شعر لیکم. چیرته چې ناست ومه د سیند پر غاړه، او په څپو کې اضطراب ووینم، چیرته چې عقل وسوسې راشیندي، چیرته چې ګام پر ګام عذاب ووینم، زه هلته شعر لیکم. چیرته چې توره شپه راوڅڅېږي، او په اسمان د ستورو لیکې نه وي، چیرته چې زړونه د هوس الې شي، خو د احساس ورسره څړیکه نه وي، زه هلته شعر لیکم. چیرته چې ناڅي د کوڅو تنهایی، چیرته چې وږي ماشومان تاویږي، چیرته چې زانګې ارمانجنې څیرې، چیرته چې ظلم د زمان چلیږي، زه هلته شعر لیکم. چیرته چې لړه د وحشت خپروي، چیرته چې مړه شي د انسان خبره، چیرته چې هس کوي بوډۍ زمانه، چیرته چې نه کېږي د ځوان خبره، زه هلته شعر لیکم. چیرته چې ټپ شي د خوبونو آواز، چیرته چې ګونګ شي د وفا لفظونه، چیرته چې غوڅه شي د چغو ژبه، چیرته چې مات شي د دعا لاسونه، زه هلته شعر لیکم. چیرته چې څاڅي د ګریوان تارونه، چیرته چې اوښکې لیونۍ شي راته، چیرته چې ورک کړم د مزل ګامونه، چیرته چې هیلې ناهیلۍ شي راته، زه هلته شعر لیکم. چیرته چې پاڅي قهرجنې سیلۍ، چیرته چې دنګ دنګ چنارونه لویږي، چیرته چې نوي سرفنا د ونو، چیرته چې ستړي قامتونه لویږي، زه هلته شعر لیکم.